السلام علیکم. تیر سیشن کې مونږه د virtualization کنسپټ ډیسکس کړی وو چې virtualization دی چې کار څنګه کوي او فائدې یې چی دي. نن به مونږه د virtualization tools ډاونلوډ کوو او همدغه سي virtualization tools سره د لینکس چې کوم ISO images دي هغه به هم ډاونلوډ کوو چې په هغه کې Red Hat Enterprise Linux دی او CentOS Stream 10 دی. دا دواړه یو شی دي. Red Hat چې دی هغه کمرشل ورژن دی او CentOS چې دی دا فری ورژن دی. نو که هر یو مو ډاونلوډ کړو دواړه یو شی دي. کار یو رقم ته کوي. زموږ کار صرف پریکټیس کول دی. اول به مونږه virtualization tools ډاونلوډ کوو چې اول پکې VirtualBox ده. دا یې آفیشل ویب سایټ دی. دغه باندې به کلیک کړئ او چې دلته هر خپل کوم اپریټینګ سیسټم مو دی په هغې به کلیک کړئ. زما میک او اس انټل هوست دی. ډاونلوډینګ شروع شو. ما الریډي ډاونلوډ کړی دی. زه یې کینسل کوم او VMware به ډاونلوډ د VMware آفیشل ویب سایټ ته به لاړ شئ. د ډاونلوډینګ لږ کنفیوزینګ دی خو ښه ورته پام وکړئ. انشاءالله پوهیږئ. دې دپاره تاسو ته د اکاونټ ضرورت هم پیښیږي. باید تاسو په دې برودکام ویب سایټ کې خپل یو اکاونټ جوړ کړئ که چیرته مو اکاونټ نه وي. زه الریډي اکاونټ لرم. خپل اکاونټ پکې ورکوم. که تاسو چیرته اکاونټ نه لرلی دلته آپشن راځي د رجسټر. خپل اکاونټ رجسټر کړئ. تاسو ته به دغه پیج اوپن شي. دې پیج کې به مای ډاونلوډز باندې کلیک کړئ. فري سافټویر ډاونلوډز اویلیبل. دې کې که تاسو دلته لاندې وګورئ VMware Fusion. دې کې د دویم چې سلیکټ کې تاسو ته دلته ورژنز ښیي. زه چې په کوم وخت کې دا ویډیو جوړوم دې وخت کې 13.6.4 لیټیسټ ورژن دی. دې باندې به کلیک کړئ. دغه پیج به تاسو ته اوپن شي. دا د ډاونلوډ آپشن دی چې په دې کلیک کې تاسو ډاونلوډ به سٹارټ شي. ډاونلوډ شروع شو خو ما VMware هم الریډي ډاونلوډ کړی. زه یې کینسل کوم. دې نه بعد راځو خپل د لینکس ISO ایمیج ډاونلوډ کوو. آفیشل ویب سایټ ته به لاړ شئ centos.org. دې کې دا ورژن 9 دی. دا ورژن 10 دی. ورژن 10 کې به x86 64 ارکیټیکچر به سلیکټ کړئ او دې کې چې کوم د ISO دی هغې میرر به ډاونلوډ کړئ. په دغه چې کلیک کړئ تاسو به ډاونلوډ سٹارټ شي. اوس د Red Hat ISO ایمیج ډاونلوډ کوو. مشکل نشته که تاسو د Red Hat ISO ډاونلوډ کوئ که د CentOS ډاونلوډ کوئ خو ورژن 10 کې ډاونلوډ کړئ. Red Hat کې به دا وي چې تاسو نه به رجسټریشن غواړي خو CentOS چې دی هغه فری ورژن دی. زه تاسو ته ریکمند کوم چې CentOS ډاونلوډ کړئ. پریکټیس لپاره CentOS او Red Hat دواړه یو شی دي. خو بیا هم زه تاسو ته ښایم چې څرنګه ته به Red Hat ISO ډاونلوډ کوئ. دلته به ولیکئ developers Red Hat. دا Red Hat developers ویب سایټ ته به ورشئ. دې کې هم تاسو نه اکاونټ غواړي. کوشش وکړئ که اکاونټ مو نه وي دې کې رجسټر کړئ خپل اکاونټ. ما الریډي اکاونټ شته. زه لاګین کوم. تاسو چې کله لاګین شئ دغه ویب پاڼه به تاسو ته راشي. دلته به Red Hat Enterprise Linux باندې کلیک کړئ. دلته به more ways to try. دې کې که لاندې دلته تاسو وګورئ Red Hat Enterprise Linux ISO and images. دې کې دا ورژن 10 دی. ورژن 10 کې به تاسو ډاونلوډ ISO کوئ. که بیا هم چیرته ډاونلوډ نشو په دغه آپشن باندې کلیک کړئ نو انشاءالله ډاونلوډینګ به مو سٹارټ شي. اوس راځو خپل د لینکس انسټالیشن ته. دا زمونږه هایپروایزر دی چې ورچوال باکس ورته وایي. د لینکس انسټالیشن کې بلکې هر یو VM انسټالیشن دپاره که هغه وینډوز وي که لینکس وي 3-4 شیان مهم دي چې باید هغه په ذهن کې ونیسئ. یو میموري چې ریم څومره ورکوي، سټوریج څومره ورکوي، پروسیسرز څومره ورکوي او نیټورکینګ. نو راځئ دلته به په نیو باندې کلیک کې. دلته تا نه د کوم ورچوال ماشین چې جوړوي د هغه انفارمیشن غواړي. مونږ ورکوو مثلا Red Hat 1 ISO image. دلته به مونږ د Red Hat 10 RHEL 10 ISO سلیکټ کوو. proceed with unattended installation. دا کوشش وکړئ چې انچیک کړئ ځکه که چیرته مونږ دا چیک کوو دلته یو بل آپشن راځي چې دې کې تاسو باید یوزرنیم او پاسورډ ورکړئ او ورچوال باکس چې دی دغه یوزرنیم او پاسورډ بیا پخپله تاسو ته د لینکس کې خپله یوزر هم جوړوي او پاسورډ هم ورته ورکوي. خو دلته بیا تاسو نه هوست نیم او ډومین نیم هم غواړي. دلته مونږ ته ضرورت نشته چې مونږ دا پرووایډ کوو. دا بیا وروسته مونږ لینکس کې هم جوړولی شو. بهتر هغه دی چې همغلته پې پوه شو. نو دا به انچیک کې. دلته بعضې آپشنز دي چې اپریټینګ سیسټم لینکس دی. ورژن ډسټریبیوشن چې دی هغه Red Hat دی او ورژن چې دی
هغه تاسو چې کوم نیرست ورژن وي نږدې وي، اوس زموږ د ورژن 10 دی، نو ورژن 10 دی کې اوسه پورې نه دی راغلی ځکه ریډ هیډ 10 اوس لانچ شوی دی، نو موږ به ریډ هیډ 9 سلیکټ کوو. بیا راځو د هارډویر سپیسیفیکیشن ته. ورچوال ماشین لپاره 2 جی بی کافي شای دی، خو بیا هم که چیرته تاسو سره ریم زیات وي، 8 جی بی نه زیات وي، 14 جی بی 32 جی بی وي، نو تاسو کولی شئ چې 4 جی بی ریم هم ورکړئ. زه اوس 2 جی بی ریم ورکوم. سی پی یوز، که چیرته تاسو سره سی پی یوز کورس ډیر وي نو مشکل نه لري، 2 سی پی یو کور هم ورکولی شئ، 4 هم ورکولی شئ. خو که چیرته لږ وي، یو سی پی یو کور مور دین انف دی، ځکه که چیرته تاسو سره سی پی یو کم وي او سی پی یو تاسو دلته ډیر ورکئ، هغه بیا ورچوال سی پی یوز یوز کوي. بیا ورچوال سی پی یوز دا مشکل وي چې تاسو چې کوم ورچوال ماشین دی هغه به ډیر زیات سلو وي، ځکه چې کرنل به تھریډز ورلیږي او هلته به تاسو سره اکچوال کې سی پی یوز نه وي موجود، هغه ورچوال سی پی یوز یوز کوي. نو دغه دپاره بهتر همدا دی چې همدغه یو سی پی یو مور دین انف دی. یوز ای اف آی Extended Form Interface دا آپشن چک کړئ، ځکه ماډرن اپریټینګ سیسټمز لپاره دا پکارېږي. مخکینی چې و هغه بایوس و، اوس ماډرن اپریټینګ سیسټمز کې ای اف آی استفاده کیږي. دې په باره کې به زه مخکې چې کله موږ پارټیشن کوو هغې باندې مو بیا پوره پوهومه، خو فی الحال دپاره دا سلیکټ کړئ. دې نه بعد موږ ګورو چې خپل وي ایم ته تاسو څومره سټوریج ورکوئ. 20 جی بی انف دی، ځکه پریکټس لپاره دومره سټوریج نه استفاده کیږي. دې آپشن کې به تاسو وی ډی آی سلیکټ کړئ، ځکه وی ډی آی کې به تاسو سنیپ شاټس هم اخیستلی شئ. سنیپ شاټس هغه دي چې تاسو خپل چې کوم ورچوال ماشین دی په هر یو سټیټ کې چې دی، که هغې کې تاسو کوم کنفیګریشنز کړي دي یا هغې کې تاسو کوم ټولز انسټال کړي دي، تاسو چې هغې نه یو سنیپ شاټ واخلئ نو هغه وي ایم هماغه سټوریج سره یو کاپي جوړه کړي، بیا هغه تاسو وروسته بل وي ایم کې هم استفاده کولی شئ. دلته یو آپشن دی پری الوکیټ فول سایز. موږ سره دوه کنسپټس دي، یو تیک پروویژنینګ دی، بل تین پروویژنینګ. تین پروویژنینګ هغه دی که چیرته تاسو د وي ایم ته 100 جی بی سایز ورکړلو، دا اول نه 100 جی بی نه کنزیوم کوي، دا په چنکس کې سایز اخلي. سټارټینګ کې صرف 1 یا 2 جی بی سایز ورکوي چې هر څومره ته په دې وي ایم کې ډیټا انسټالوي یا پکې اچوي، هماغومره به دا ورو ورو خپل سایز زیاتوي. او که چیرته مو دا آپشن سلیکټ کړو نو دا بیا تیک پروویژنینګ کې راځي. تیک پروویژنینګ مثلا که چیرته موږ دې ته 100 جی بی سایز ورکړلو، دا اول نه په ډیسک کې 100 جی بی سایز کنزیوم کوي او دی وی ایم ته الوکیټ کوي. بیا دلته یو بل آپشن دی یوز ان ایگزیسټینګ ورچوال هارد ډیسک فایل. لکه مخکې مې چې تاسو ته وویل چې تاسو د وي ایم نه سنیپ شاټس هم اخیستلی شئ. که چیرته تاسو سره کوم مخکې بل وي ایم وي او هغه ډیټا تاسو غواړئ چې په دغه وي ایم کې هم راولئ، نو دغه آپشن چې تاسو سلیکټ کړئ، هماغه سنیپ شاټ کوم فایل چې دی ډاټ وي ډي آی باندې سیف کیږي، هغه به بیا تاسو دې ځای نه سلیکټ کړئ او دې کې نور څه آپشن نشته، فینش کوئ. بیا هم که چیرته تاسو غواړئ د دې سیټینګز چینج کړئ، په دې باندې به سلیکټ کړئ او دې ځای نه تاسو کولی شئ چې د دې ټول سیټینګز ماډیفای کړئ. موږ سره اوس هر شی صحیح دي، سټارټ باندې کلیک کوو. موږ سره یو نوې وینډو اوپن کیږي. دلته موږ سره درې آپشنز راځي، ټربل شوټینګ دی، ټیسټ دیس میډیا دی او انسټال ریډ هیډ دی. موږ به انسټال ریډ هیډ انټرپرایز لینکس باندې کلیک کوو. دا نور چې دي ټربل شوټینګ چې دی دا کله موږ نه پاسورډ هیر شي یا داسې سیف موډ ته غواړو لاړ شو څه مشکل پکې راشي، په ماونټینګ کې سټوریج ماونټینګ کې هغه به بیا موږ مخکې وایو، خو فی الحال دپاره انسټال ریډ هیډ انټرپرایز لینکس باندې کلیک کوو. بوټ فایلز چې کله رن شي تاسو سره به دغه سکرین راشي، دې کې تاسو انګلیش یونایټډ سټیټس سلیکټ کړئ او کنټینیو وکړئ. بیا تاسو دلته لیدلی شئ کیبورډ انګلیش یو اس دی، لینګویج سپورټ انګلیش یونایټډ سټیټس دی. ټایم اینډ ډیټ کې دې کې به تاسو اتوماتیک ډیټ اینډ ټایم سلیکټ کړئ، ځکه دا په خپله ان ټي پي سرور چې دی هغه ډیټیکټ کوي. ان ټي پي د ټایم دپاره د نیټورک ټایم پروتوکول یو سرور دی. انشاءالله مخکې به مونږ چې سره ریکمنډډ دا دی چې سرور کنفیګر کیږي هغه به هم ګورو. دا به ډن کړئ. بیا راځو کنیکټ ټو ریډ هیډ. دا آپشن زموږ د ضرورت دپاره نه دی، ځکه دې دپاره سبسکرپشن ضرورت دی، نو موږ سره سبسکرپشن نشته. دې نه به تېر شي. بیا راځو انسټالیشن سورس ته. انسټالیشن سورس کې موږ سره یو څو آپشنز دي. اول د آټو ډیټیکټډ انسټالیشن سورس، مطلب د کوم آیزو فایل چې موږ دې ته ورکړی دی هغه از ډي وي ډي دوی ډیټیکټ کوي. کوم ضرورت فایل چې د یو لینکس انسټالیشن دپاره پکارېږي هغه دا پخپله اخلي او انسټالوي. دویم آپشن دی ریډ هیډ سی ډي ان کنټینټ ډیلیوري نیټورک. دا چې کله ریموټ لوکیشن کې تاسو سره د ریډ هیډ خپل سرورز کې د ریډ هیډ انسټالیشن فایلز وي هغه ځای نه اخلي، خو دې دپاره هم د سبسکرپشن ضرورت وي. بل دی آن د نیټورک.
دلته تاسو لینک ورکولی شئ چې د تاسو هغه فایل په کوم ریپوزیټري کې پروت دی هغه ځای نه انسټالیږي. خو مونږه آټو ډیټیکټ انسټالیشن سورس اخلو، ډن کوو. بل آپشن دی سرور سلیکشنز. دې کې دا تاسو په یوز کیس باندې ډیپند کوي. سرور ویت جی یو آی دا موږ سره لینکس انسټالوي، خو ګرافیکل یوزر انټرفیس به هم ورسره وي او بعضې بیسیک پیکیجز دي چې هغه به هم پکې انسټال وي. دویم آپشن دی سرور. دا چې دی بغیر د ګرافیکل یوزر انټرفیس دی، دا به صرف بلیک سکرین وي او هغې کې تاسو خپل کمانډز یوز کولی شئ. دې کې به بعضې چې کوم د ضرورت سرورز دي یا پیکیجز دي هغه به انسټال وي. دا اکثر په انډسټري کې استفاده کیږي. مینیمل انسټال دې کې به هم ګرافیکل یوزر انټرفیس نه وي، خو کوم چې بیخي بیسیک پیکیجز دي هغه پکې انسټالیږي. نوره مخکې چې ته غواړې چې خپله باندې کوم سرورز کنفیګر کړي هغه پکې کیږي. خو دا شیان اوس موږ ته ضرورت نشته. تاسو به سلیکټ وذ سرور وذ جی یو آی باندې سلیکټ کړئ، ځکه د پریکټس لپاره همدا بهترین آپشن دی. دا به ډن کړئ. بیا موږ سره د انسټالیشن ډیسټینیشن. تاسو دلته لیدلی شئ کوم 100 جی بي سټوریج چې مونږه دې سرور ته ورکړی و هغه دلته شو کیږي. دلته تاسو ګورئ ایس ډي ای. په لینکس کې ډیسک چې دي هغه په ایس ډي ای، ایس ډي بي، ایس ډي سي نومونو باندې شو کیږي. اوس دا زمونږه اولنی ډیسک دی، دا په ایس ډي ای باندې شو کیږي. بیا که مونږه بل ډیسک ورسره اټیچ کړو هغه به ایس ډي بي شي، بیا به همداسې ایس ډي سي شي. دلته بل آپشن دی سپیشلایزډ ان نیټورک ډیسکس. دا چې کوم مونږ سره نیټورک اټیچ سټوریجز دي لکه آیس کیزي، فایبر چینل والا، نو دا زموږ د ضرورت نه دي، دا به اوس همدغسې پرېږدو. بل د سټوریج کنفیګریشن. که چیرته تاسو اتوماتیک کوئ دا به په خپله پارټیشنز وکړي، په خپله به هر یو ډیسک ته خپل سپیس ورکړي. خو مونږه اتوماتیک نه کوو، مونږه کسټم پارټیشنینګ ته ځو. کسټم باندې به سلیکټ کړي او ډن به کړي. دلته اوس مونږه خپل پارټیشنز جوړوو. دې کې به تاسو ال وی ام نه سټینډرډ پارټیشنز باندې سلیکټ کړئ. ال وی ام یو ډېر غټ کنسپټ دی، دا به مونږه چې کله سټوریج موډیول وایو هلته به بیا زه تاسو پوهې کوم. سټینډرډ پارټیشنز باندې به تاسو سلیکټ کړئ او پلس نشان باندې به کلیک کړئ. اول پارټیشن چې مونږ جوړو هغه به د بوټ ای اف آی جوړو. ای اف آی دی څه دا ایکسټینډډ فارم انټرفیس دی. مخکې به مونږ سره اپریټینګ سیسټمز کې بایوس یوز کېدو. اوس تقریبا دا 10 کاله کېږي چې بایوس په ځای ای اف آی راغلی دی. ای اف آی چې دی دا یو ریکوری ډیسک دی، ټربل شوټینګ لپاره استفاده کیږي. دې کې د وینډر سپیسیفیک فایلز وي، مطلب کله تاسو وی ام خراب شي، کرش کی، تاسو کولی شئ دې په ذریعه دې کې بعضې فایلز وي هغې نه تاسو ریکور کړئ. ای اف آی او بایوس کې د میموري د ډیسک اډریسینګ فرق دی. بایوس چې دی هغه 32 بیټس دی او ای اف آی چې دی هغه 64 بیټس دی. همدغسې ای اف آی سکیور هم دی او دې کې موږ ته د ګرافیکل سپورټ هم راکولی شي. نو بوټ ای اف آی دپاره 1 جی بي کافي دی. که تاسو دلته وګورئ زه د جی بي په ځای جی ای بي لیکم. ولې؟ ګوره زه تاسو ته دلته ایکسپلین کوم. 1000 ام بیز چې دي هغه ایکول دي د 1 جی بي. همدغسې 1024 ام بي چې دي هغه ایکولز دي د 1000 جی آی بي. جی بي ته ګیګا بایټس وایي، جی آی بي ته ګیبي بایټس وایي. همدغسې ام بیز کې هم دي، کې بي کې هم دي، ټي بي کې هم دي. اوس یو بل پارټیشن جوړوو هغه به د سلیش بوټ جوړوو. که تاسو وګورئ ډیورینګ د ریبوټینګ اف سیسټم چې کله موږ خپل سیسټم ریبوټ کوو هغه تور سکرین باندې چې لاینونه راځي هغه ټول فایلونه چې اخلي هم د سلیش بوټ نه اخلي، چې د سیسټم ټول نیچر معلوم کی، هر یو شی چک کی چې هر یو شی برابر دی، بیا هغه بوټ کی. که څه مشکل پکې راشي همغه ځای کې موږ ته ایرر ښایي. د ده سایز چې څومره زیات ورکوئ همدومره به ولنریبل وي. کوشش وکړئ د ده سایز د 1 جی بي نه یا 1 ګیبي بایټس نه زیات مه ورکوئ. دریم چې مونږ جوړوو هغه سویپ جوړوو. د سویپ کنسپټ باندې که څوک نه وي پوه، خو سویپ یو ورچوال میموري دی مونږ سره، یو ریم دی. کله چې زمونږ اکچوال ریم فول شي بیا کرنل کوم چې پروسیسز دي هغه سویپ ته ورکوي، یا هغه پروسیسز چې اننیسیسري دي یا لو پرایورټي دي هغه سویپ ته ورکوي. مثلا مونږه ګوګل کروم اوپن کړی دی خو هغه مونږه مینیمایز کړی دی، نو بیکګراوند کې چې کوم ریفریشینګ کوي هغه اکچوال میموري نه کوي، هغه سویپ میموري کوي. دا اکچوال کې سټوریج دی خو د سټوریج از ا میموري از ا ریم کار کوي. سویپ سایز به تاسو څنګه ورکوئ؟ د ده خپل سایز پیټرن دی. که چېرته تاسو خپل ماشین ته 1 جی بي ریم ورکړی وي نو سویپ میموري به تاسې 2 جی بي اخلئ. که چېرته تاسو 2 جی بي ریم ورکړی وي سویپ میموري به تاسو 2 جی بي ورکوئ.
او که چیرته مو 4 جی بي ریم ورکړی وي نو سویپ میموري به تاسو 4 جی بي اخلئ. او که چیرته میموري مو ګریټر دین 4 جی بي وي نو بیا به هم تاسو صرف 4 جی بي ریم ورکوئ. مطلب که چیرته د ماشین ریم مو 4 جی بي نه زیات وي خو سویپ میموري به تاسو صرف 4 جی بي ورکوئ. نو موږ خپل ماشین ته 2 جی بي ریم ورکړی نو موږ سویپ میموري هم 2 جی بي ورکوو. دلته تاسو لیدلی شئ اویلیبل سپیس چې دی هغه 16 جی ای بي پاتې دی، ټوټل سپیس 20 و. دا که تاسو دغه روټ ډایرکټري ته د نوره سایز ورکئ او که ورنکئ دی په خپله اخلي. نو موږ به د 14 جی بي همدغه ته ورکو او دا به ډن کو. دلته تاسو ته سمري ښیي، دا به اکسپټ چینجز کوئ. بل آپشن دی کی ډمپ. کی ډمپ کرنل ډمپ دی، دا مطلب کله چې د تاسو اپریټینګ سیسټم مطلب کرنل چې کله کرش کړي بیا دا هغه انالیټکس یا هغه لاګز ځان سره سیف کوي. نو تاسو کولی شئ چې دې ځای نه پوه شئ چې دا زما په کرنل کې څه مشکل و. خو دا زموږ د ضرورت نه دی، دا به ډن کو فلحال دپاره. بل دی نیټورک. دلته یو مشکل بل و چې مخکې مونږ باید ډسکس کړی و. ورچوال باکس کې چې کله مونږ میموري سټوریج هر یو شی ډسکس کول نیټورکینګ مونږ سلیکټ نه کوو، نو هغې په خپله نیټ نیټورکینګ اخیستی دی. دې دپاره باید مونږ برج نیټورکینګ واخلو چې هغه په خپله د ډي ایچ سی پي نه آی پي واخلي. خیر د هغه به زه اوس تاسو ته چینج کړمې. وي ایم به سلیکټ کې او سیټینګز ته به لاړ شئ. سیټینګز کې به نیټورک ته راشئ، نیټورک کې به اټیچ ټو برج اډاپټر کې او اوکې وکړئ. چې کله ماشین ریبوټ کیږي نو دا به په خپله بیا د آی پي زه تاسو ته وښیم هغه ډي ایچ سی پي نه اخلي. فلحال دپاره همدغه ډن کوئ. یوزر سیټینګ، دې کې به تاسو یوزر کریشن ته لاړ شئ. دلته به تاسو خپل یو یوزر جوړ کړئ. زه فول نیم کې ناصر فاروقي ورکوم او یوزر نیم کې ورکوم صرف ناصر. پاسورډ چې هر یو شی ورکوئ تاسو خوښه. خو دغه دوه آپشن سلیکټ کړئ ځکه اډمنسټریټیو پریویلیجز چې دې ته ورکي هغه دا فایده لري چې مونږ به بیا روټ یوزر نه استفاده کوو. روټ یوزر داسې دی چې هغه د هر یو کار صلاحیت لري. که ته از روټ یوزر هر یو کار وکړې په لینکس کې تا نه د پوښتنې څوک نشته. که ته یو فایل ډیلیټ کوي، یو ډیسک ډیلیټ کوي، یو غلطي کوي، پوښتنه نه درنه کوي، ډایرکټ هغه کار کوي. نو دې لپاره روټ یوزر استفاده کول ښه نه دی. کوشش وکئ بل یوزر جوړ کړئ او هغې ته اډمنسټریټیو پریویلیجز ورکړئ. دا دې دپاره وي چې کله تاسو داسې کار کوئ چې هغه د روټ یوزر کار وي نو دا بیا تاسو نه پوښتنه کوي او پاسورډ درنه غواړي. نو یوزر جوړ کړئ او دغه آپشن کلیک کړئ. دې کې بیا ویل ګروپ کې دغه یوزر اډ کیږي. ویل ګروپ څه شی دی؟ دا به بیا مونږ مخکې چې کله یوزر مینجمنټ ډسکس کوو هغې کې به بیا وګورو. نو یوزر جوړ کړئ او ډن یې کړئ. دا چې تاسو یو ځل ډن کړئ زموږ پاسورډ ډېر شارټ دی ځکه نه کیږي، نو دویم مرتبه بیا ډن کړئ. بیا به تاسو بګین انسټالیشن کړئ. انسټالیشن کمپلیټ شو. دا به تاسو ریبوټ سیسټم کړئ نو دا به ریسټارټ شي. داسې لاګین پیج به تاسو ته راشي. ناصر فاروقي دا هماغه یوزر دی چې مونږ جوړ کړی و. پاسورډ به ورکړئ. فرست ټایم کې لږ ټایم نیسي خو بیا نورمال کیږي. دا به سکیپ کې. دا تاسو وګورئ سیسټم ناٹ رجسټرډ. ما چې تاسو ته ویلې ریډ هیټ چې دی دا کمرشل دی. دې لپاره د سبسکرپشن ضرورت وي. دا باید رجسټر شي چې هغه بیا باید پیمنټ وشي. نو اوس د رجسټر کولو ضرورت نشته. نو دې کې چې مونږ کوم پریکټیس کوو هغه ته د انټرنیټ ضرورت هم نشته دی. تاسو کولی شئ چې آفلاین ټول لینکس کور کیږي او ایگزام هم چې کله تاسو ورکوئ د RHEL هغې کې تاسو ته د انټرنیټ نه پرووایډ کوي او د انټرنیټ ضرورت هم نه پیښیږي. خو بیا هم چې کوم د انټرنیټ ریلیټډ شیان وي د انټرنیټ ضرورت ته پکارېږي هغه به بیا زه تاسو ته وښیم. دې کې به یو کار تاسو دا وکئ چې سکرین لاک ټایم چې دی هغه به زیات کړئ. سیټینګز ته به لاړ شئ. دې کې به تاسو پاور ته لاړ شئ او پاور کې سکرین بلانک چې دی هغه به نیور کړئ ځکه کله چې مونږ کار کوو نو نه غواړو چې سکرین په خپله لاک شي. نو دا به نیور کړئ. دې نه بعد نیکسټ کلاس کې به مونږ ګورو چې ټرمینل څه دي، څنګه کار کوي، شل څه دي او بعضې بیسیک کمانډز باندې به کار کوو. نو فلحال دپاره همدومره بس دی. والسلام.